داسې په لاس کې په ګوته کې ګرځولې را ماته ویل ول دغه ستي طالبان چې دي خو دوی زم د طالبان په موضوع کې را دخ کړو دا سات کې ماته په طالب ویل خو زه طالب وم نه را ویل ول دا طالبان چې دي هلته په غرو کې په تیارو په ټانګانو نه ایساري اوس بیا د ډېره ډېره ماستې غل په دا چابي دي که چیرې دا چابي دا دروازه در خلاصه کړم نو ته کولای شې که نه نو نسې کوی نو خدای پاک پر دې هغه خبرې را وګرځولې د زلمې په لاس کې هغه چابیانې پاتې شوې او د جانان هغه غرور چې ولې چې ده کوي چې ول خدای دلته ولاړ یم ته نسې کړلی نو خدای پاک موږ ته توپک راکړې په زیرخانه کې موږ تونل ووالې غار مې وواله دا څنګ ته سرکاري هسپتال په دا هسپتال کې موږ ووتلو و کسان بندیان وو پس دې خدای پاک ړانده و کاڼه کله موږ په تېښته ځن تللي موږ یې له کړي نه یو دا سورای تونل مو په څو ورځو کې وویل دا مو درې ورځې کار پر وکړې و دوې ورځې مو مکمله کار پر وکړې دا سهار د ملا درازانسه بیا د دروو بجو پورې موږ کار پر دې ځای باندې کوئ په دونه ټیم کې نو دوې ورځې موږ کار پر وکړې درېیمه ورځ بس د الله په فضل سره دا تونل په دې درې ورځو کې دوی پوه نه شول چې تاسو کار کوئ یا بس خدای پاک ړانده و کاڼه کله نه دي ورځې ووتلی که د شپې یا د ورځې ووتو کوم ټیم چې موږ راوتلو هم د ورځې د سهار په بالا اووه بجې وې چې موږ راووتلو بلکل الله مو قدرمن لره چې موږ سره مرکه وکړو مهرباني مهرمن شي مهرباني مهرمنن محترمو ښه تاسو ښه تلاش محترمو لیدونکو تاسو ته چې کومه قصه دې ورو ورو کړله دا څه چې تیر شوی وو که هر څوک په ټوله نړۍ کې ټول خبرې اعلان بشري حقوقو سازمان مشران نړیوال اروپایي اتحادیه هغه څوک چې دلته د بشریت او د انسانیت د ژغورلو دپاره راغلي وو دیموکراسۍ او د جمهوریت نارې یې وهلې غواړي چې له ده ورور سره مرکه وکړي موږ یې هر وخت ورته حاضرولی شو هغه څه وحشتونه بربریتونه ظلمونه چې په دې خلکو باندې شوي دي موږ ډېرو خلکو سره دلته خبرې کړې دي نور هم تاسو ته ویډیوګانې درته برابروي انشاءالله د دوی له وحشت نه که تاسو پرده نه پورته کوئ موږ یې پورته کوو زما مسلک ژورنالیزم نه ده زه د نړیوال بشري حقوقو کوم کارکوونکی نه یم زه د ملل متحد او د دیموکراسۍ علمبردار نه یم ما د بشریت د ژغورلو نارې نه دي وهلي تاسو وهلي لیکن نن د تاسو له جرمونو نه تاسو خپله پرده نه پورته کوله زه هم دې ته مجبوره کړلم چې خپل کار روزګار پرېږدم او د تاسو له وحشت او ظلم نه پرده پورته کړم په لوی رب مسپارم تر راتلونکي ویډیو پورې موږ سره اوسېږئ